دلته د جنوبی ولایتونو ښځینه پالانی او د مدني ټولنې غړي په هیواد کې د سولې د روان جریان په اړه ګډه ناسته لري. دوی د عدالت او د قربانیانو د حقونو د ساتنې پر بنسټ د سولې د ژر راتګ غوښتنه لري. دغه راز دوی زیاتوي چې د جګړې دوام هر ورځ نه جبرانیدونکي تاوانونه رامابیسه کوي او قربانیان یې بیا هم عام افغانان دي. ښځینه پال ډاکټر عزیزه وطنوال وایي چې د افغانستان ګاونډیان په ځانګړي ډول پاکستان دي د افغان سولې لپاره د سیمې د ثبات په مقصد عملي مرسته وکړي. ښځې بی حد ډېرې قربانۍ شوې دي. موږ صلاح نه دی اخیستی، موږ جنګ نه دی کړی، ولې موږ که نارینه مري یا د یوې ښځې مېړه دی یا یې ور دی یا یې پلار دی یا یې زوی دی، په دې کې تاسو فکر وکړئ چې ښځې څومره متاثره کېږي چې هر دا ګران شي ترین دوست له لاسه ورکړي. د هلمند ولایت اوسیدونکو میرمن رحیمه وایي چې د جګړو د دوام له کبله د ولایت په ډیرو برخو کې د ټولنې هر غړي ته نه جبرانیدونکي تاوان رسیدلی او دوی د جګړې د سملاسي درېدو غوښتنه کوي. دغه راز نوموړي زیاته کړې چې افغانان د یوې دایمي او تلپاتې سولې غوښتونکي دي. موږ ټول خلک سولې ته لیواله دي، خو داسې سولې ته لیواله دي چې هغه دایمي سولې او په هغه کې د ټول ژوند تامین شوی. د سولې د راتلونکي په باب دغه جوړ شوی کانفرنس ته په خبرو کې په جنوب کې د ملګرو ملتونو د سیاسي دفتر یا یونامه استازي میرمن الیزابت ویل چې د ملګرو ملتونو سازمان په افغانستان کې داسې سوله غواړي چې د افغانانو عزت او عدالت پکې خوندي وي. Since UNAMA believes that there is no military solution to the conflict in this country, we engage with stakeholders at all levels, international, national and local. په جنوبی ولایتونو کې هر ورځ نامنی او د جګړو دوام د عام افغانانو تر مابین د جګړې د دوام په اړه اندیښنې زیاتې کړې دي. عمومي غوښتنه دا ده چې د سولې لپاره دي هر لوري خپل قرباني ورکړي او د عام افغانانو د مرګ ژوبلې د مخنیوي لپاره دي د سولې رواني خبرې اترې خپل اصلي مقصد ته ورسول سي. عزیز الله پوپل، امریکا غږ آشنا تلویزیون، کندهار.